السلام علیکم. نن چې کوم دی د کوارډینیشن اینڈ کنټرول نه دریم نمبر لیکچر دی او دا زموږ سره یو شارټ مونته لیکچر دی. په دې کې به سمپل د نیورون چې کوم دی ټایپس هغه ډسکس کوو. په سیکنډ لیکچر کې موږ د نیورون په ډیټیل سره ډسکس کړو د هغې فنکشن د هغې سټرکچر. اوس په دې لیکچر کې به د نیورون ټایپس ډسکس کوو چې زموږ سره د نیورونو څو اقسام دي. صحیح شوله که نه؟ ها دلته ما لیکلي چې on the basis of function neuron has three types. اوس د فنکشن په بیس باندې د کار په بیس باندې د نیورون زموږ سره درې ټایپس دي. څو ټایپس دي؟ درې. وړاندې دلته ما لیکلي دي سنسري نیورون. وړاندې چې کوم نیورون دي هغه ته موږ وایو سنسري نیورون. اوس دا دې کار څه دی؟ carry impulses from sense organ to CNS. اوس زموږ سره د دې کار دا دا زموږ سره امپلس وړي. صحیح شوله که نه؟ د سنس آرګن نه چېرته وړي؟ CNS ته، سنټرل نروس سیسټم یعنې برین ته وړي. صحیح شوله که نه؟ په سنټرل نروس سیسټم کې زموږ سره برین اینډ سپاینل کارډ راځي. صحیح شوله؟ نو دا زموږ سره دا میسج چېرته وړي؟ دا زموږ سره وړي برین ته. ګوره موږ ویلو زموږ باډي کې چې کوم دا میسج ځي راځي دا ان د فارم آف نرو امپلس ځي راځي. او دا په سیکنډ لیکچر کې موږ ویلو چې یاره دا زموږ سره د نیورون په تھرو باندې ځي راځي. دی په سیکنډ لیکچر کې موږ په ډیټیل سره خبره کړې. صحیح شوله که نه؟ ها نو سیم په ځان سره دومره یاد ساتئ چې زموږ سره چې کوم سنسري نیورون دا زموږ سره امپلس یعنې میسج وړي د سنس آرګن نه. او موږ په وړاندې لیکچر کې دا ویلو چې یاره زموږ سره 5 سنس آرګن چې کوم دا زموږ سره مین ریسپټر دي. دا زموږ سره میسج اخلي. میسج مطلب دا چې زموږ سره چې کوم ایکسټرنل انټرنل چینج دا هغه ریسیو کوي اخلي. 5 سنس آرګن چې په وړاندې لیکچر کې موږ په ډیټیل سره دا ډسکس کوو. اوس دا زموږ سره دا خو موږ دې ډیفینیشن دی. اوس دلته ما لیکلي چې in these neuron axon is short and long dendritus. اوس ځان سره یاد ساتئ د سنسري نیورون چې کوم دي د دې زموږ سره axon دا شارټ کچ او dendritus دا لانګ. د axon او dendritus دا زموږ سره د نیورون سټرکچر دی او دا موږ په سیکنډ لیکچر کې په ډېر سره هغه ډسکس کړو. د دې لانګ dendritus چې دا ما سره یاد ساتئ چې سنگل dendritus لانګ وي خو سنگل لانګ ډنډرایټس دا سره یاد ساتئ. صحیح شوله که نه؟ اوس دویم نمبر چې کوم زموږ سره نیورون دی هغه دی موټر نیورون. څه شی دی؟ موټر نیورون. او دا څه ته وایي؟ ټیک امپلسز فرام CNS ټو افیکټر. مطلب دغه نیورون چې کوم دی دا د برین نه اوس دا امپلس پر راوړي چېرته افیکټر. مونږ ویلو چې زموږ د باډي چې کوم افیکټر دی هغه مسل اینډ ګلینډ دی. صحیح شوله که نه؟ په نروس کوارډینیشن دی او په کیمیکل کوارډینیشن کې زموږ سره ډیفرنٹ ټیشو دا زموږ سره څه دي؟ افیکټر. صحیح شوله که نه؟ اوس they have long axon and short dendritus. او دا د هغې الټه دی. د هغې زموږ سره شارټ اکزان و د دې اوس زموږ سره لانګ اکزان دی. څه شی دی؟ لانګ. او د هغې زموږ سره لانګ ډنډرایټس او دې زموږ سره شارټ ډنډرایټس دی. او دلته ما لیکلي دی میني. د میني مطلب دا دی د هغې زموږ سره سنګل ډنډرایټس و که نه د دې زموږ سره بلاشي ډنډرایټس. څه شی دی؟ بلاشي ډنډرایټس. دریم نمبر او اخري چې زموږ سره کوم نیورون دی هغې ته موږ وایو اسوسییټیو نیورون. څه ته وایو؟ اسوسییټیو. اوس د دې کار څه دی؟ link sensory and motor neuron with each other. اوس زموږ سره دا سنسري نیورون او دا موټر نیورون چې څه په تھرو یو بل سره لینک دي هغه نیورون ته موږ وایو اسوسییټیو نیورون ته موږ وایو. صحیح شوله که نه؟ دلته ما بیا لیکلي چې they have short axon and dendritus. اوس د دې axon هم شارټ دی او dendritus هم شارټ. صحیح شوله که نه؟ لکه ګوره سمپل ګلو تاسو زه در کومه ګوره زموږ سره چې کوم ریسپټر دی هغې سټیمولي چې کوم دا مطلب ایکسټرنل یا انټرنل چیج هغې ریسیو واخیستو. دغه چې کوم زموږ سره انفارمیشن دی د ریسپټر نه مطلب 5 سنس آرګن موږ دا زموږ سره مین ریسپټر دی دا به چې کوم دی دا سنس نیورون دی دا انفارمیشن واخلي او دا به ویسي چېرته CNS ته به ویسي مطلب برین ته. هلته به د هغې انالیسس وشي د هغې به تجزیه وشي او د هغې مطابق به فیصله وشي. اوس هغه میسج چې واپس راځي هغه زموږ سره راوړي موټر نیورون به راوړي. څه به راوړي؟ موټر نیورون. او چېرته به راوړي؟ افیکټر ته به راوړي او افیکټر به د هغې خلاف پس ریسپانس شو. صحیح شوله که نه؟ اوس دغه دوه نیورون مطلب زموږ سره سنسري او موټر نیورون
دا د یو بل سره څه په ترو باندې لینک وي هغه ته موږ وایو اسوسییټیو نیورون. د اسوسییټیو نیورون د دې دواړو نیورون په منځ کې یو پل یو برج دی. صحیح شو لکه دا مطلب د یو بل د دې برج په ترو باندې یو بل سره سړي کنه. صحیح څنګه چې مطلب اکثر د مطلب د دوه سړکونو په منځ کې یو برج وي نه دا د یو سړک نه بل سړک سړی اوري نو د برج په ترو باندې د پل په ترو باندې اوري. دغه شانته دا هم چې کله زموږ سره برین ته ځي نو هم اسوسییټیو نیورون کراس کوي او چې د برین نه هم واپس راځي نو هم اسوسییټیو نیورون کراس کوي او افیکټ راځي. صحیح شو کنه. دا سیمپل زموږ سره یو مختصر شارټ ویډیو وا او په دې کې چې کوم موږ د نیورون ټایپس ډیسکس کړو. نو امید کوم تاسو په دې باندې پوه شئ.